میڈیکل کوٹیڈ ڈبل کے دو خبر ہے ان شاء اللہ دے ور دے زر اناؤنسمنٹ وشی بنی کا کی کار شوی دے اور دا کوٹا ان شاء اللہ تو ڈبل شین شاء اللہ دے دل کا لجو نسی کرو شو بالکل چکم دے فیزیبلٹی بکاو چکم دے کالج دی دی بنو بالکل بہتر کو آغا وقت لے دے سی پیو علاقہ کی یو سکول ضرورت دے نو ملک سے تب دری سکول نو ورکے شو دے یو چوکی دارے دے پار خلقی تباہ کرے دے خبگی جی بنا آغا دو وقت لے دے آغا دور ختم دے چکم دے دا سکول ضرورت دے چکم دے دا پی ایچ یو ضرورت دے چکم دے دا اسپتال ضرورت دے چکم دے دا روڈ ضرورت دے چکم دے دا وابڈی دا سکیم ضرورت دے چکم دے دا واٹر سپلائی ضرورت دے چسم ضرورت دے دا سرنما دا ہوتے انشاءاللہ غبار تکا دین علاوہ دا دی میں نور خبر کی دی مثلا بار بار انور دیب خانم دا خبر کی ٹول اجمل والا دا ٹول ماتر دا خبر کی بدے بعد ان شاء اللہ پختونخوا ہائی وے کرنی بھائی کا ڈیڑھ سک بدے میں نے کاش شروع کی ان شاء اللہ میڈیکل کالج سے کرو شو فیزیبلٹی بے ہوگی کو فیزیبل بھی بالکل زدی موار چاہیے دا ٹیکنیکل کالج دلتا شتا کو آئے گیا ہمرا فیسیلٹی بھی سپیس بھی نو چاہتا ٹیکنیکل یونیورسٹی ہے لینڈ کالج ہم بائی بھائی ٹیکنیکل یونیورسٹی ہمارا کو ان شاء اللہ در اوڈونو خبرو شوئے میں نے اسوئی شبو زیم روڈونو باتم جوڑی کی انشاءاللہ باتا درکو بارڈر بانی چی کم خبر ہے دا کم چی بار بارتی کر گئی بدے مانے خان سے اتپل بانم سا فیصلے کری دی اوڈیر گھر میٹنگ کو فورم بائی مانے باجوا سے پگیم ناسو خان سے وہاں میٹنگ چیئر کو زب پگیم ناسو ماں آئے کہ دا فیصلے شوی دے چی سمرا دا انٹریز دی دا بارڈر پوائنٹس تاسو دا کاروبار دی سر با بزنس مارکٹ تا دی چی تاسو دا قبائلی علاقہ جات چی کم خلق دے چی آگو پر بزنس آل تک کولی شی بائی بانے کار روان دے او انشاءاللہ بدے بہتم دیر زر فیصلہ بہتا ہوشی انشاءاللہ دا خاص چی سمرا مسئلی دے دا کیپٹل چی کم دے دا میل ہیڈ کوارٹر چی دے دا دیکھو دا سیوریج لینڈ مسئلہ دے یا دا ڈرنگنگ واٹر سب پہ مسئلی دی آئی بانے تو یو کسی اور پریمیئر کو زبا ڈیس ٹو ایم چی بدے مانے کارو کی سرد آج مرکو آگمانے انشاءاللہ دا مسئلے بتاؤں بتاؤں انشاءاللہ سولرائزیشن دا جماعتوں نے سولرائزیشن دا دکو آسکیم راگ رہے ٹوٹل چی سمرا جماعتوں نے جی دا ایم پی ایس پتاؤن مانی دبا گا جماعتوں ایڈنٹیفیکیشن ہوگی پہلے باتے بھی انشاءاللہ دے زرکار شروع ہو آسکیم سا تو یہ پروف دے وہ دا ٹون لگٹ چی در آدھو سرا کم چی ہیلتھ فیسیلیٹی دے لگانا سیت انصاف کارڈ ټول د کمایل علاقہ جات پر کو دا غفری یا شناختی کارڈ باندې دے دا راتو سره د پاکستان د ریټ حساب د عمران خان غټو په پتا پتا دے سرا مائنز اینڈ منرلز باندې خبره کی ستاسو د پاره د دې کمایلو خپل روایت دی موږ دو قانونونه جوړ کړو د سټل ایریا د پاره جدا قانون شو او ستاسو د پاره جدا قانون شو هم تاسو د خلکو په جیزي بعد نه بسره نه راځي چې تاسو نه دیږي د دې قوم ته باغلي په لای دا هڅه یو مطالبه هم تاسو شروعات کې دا لوس کړو چې موږ به د قبایلو روایت سره لبی نه کوو چې سره دوه روایت کې موږ څنګه ساتل شو په ستره کې پالل شو ان شاء الله غشان دې پکو دا تاسو دا منرز مسلې هغه مو ته بدغه طریقه کو ان شاء الله بلړو با بل ٹیبل کی اور اسمبلی کے دبا تپاس چیم سا دین علاوہ دا ٹیم پر خبر ہو شوا افغان ٹیم پر مسئلہ دلتا دا خلو کاروبارو نے دی مادم دل پر گری پیسے چون رکھئی زمانگا دل کاروبار خراب دے پیسے ممن دی بھائی بزر لگا سٹڈی ہو کما لگا پکار رہا جسے بزان لگ پوئے کم داغین اباد بچے مک قسم کی دیش انشاءاللہ رو بات دلتا ہو کما یو میں زدہ خبر کما تایے بات ہم خبر ہو کما بیا ستاسو جرګې یو سیستم وو کوم چې لوکل باډی د الیکشن دلته کیږي را روان دی پای کې د موږ د جرګې سیستم اچولی دی او ان شاء الله هغه جرګې به هم ډېر ژر اناؤنس شي نو ستاسو چې کومه جرګه وه هغه په خپل ځای باندې پاتې شي هغه به هم ان شاء الله بحال پاتې شي دې علاوه دې ملګري خبر وکړه خبرې ډېرې دي د نظر والے سره دا خبر وکړه د بازارونو دا کم کمپنسیشن کې پدې کې څه کمپنسیشن موږ ورکول شو او څه موږ پالیسی یا داسې دي چې هغه پای باندې کار روان دي او هغه موږ په سره ستریګه کول غواړو کو په ورځ کې دا موږ راځو چې موږ خیر د 1000 ارګ روپې به د خلکو د اورتو بازارونو او کورونو د اوبز کال بدل شي کېږي په هر حال یو پالیسی ورته موږ تپکو موږ شروع کړل د میرالي د بازار
هغه پالیسی به باجوړ کې امپلیمنت کی هغه پالیسی په ممن کې امپلیمنت کی چې کوم ځای سم مسایل دي د چا سره نقصان نشي دی حکومت سره څه کولې شي هغه به سره خامخا کوي زه د خپل خبرې نور را غونډوم میډیا میډیا جی بالکل ٹھیک تھا لال بھائی داکار کو چې فیزیبیلیٹی به کو لکه چې کالج اناؤنس کوم خو چې بیا کله هغه ټیم لاړ شي هغه خپل یو طریقه کار دی هغه بیا فیزیبل نه دی هغه به زه اناؤنس کوم چې فیزیبل دی بالکل کالج به جوړ شي ان شاء الله چې ته فریز مکه ورکې وزستا دغه تا سلام کوم ان شاء الله خامہ خا به ان شاء الله ٹھیک دی دغه نه علاوه د سیجی کم بیس خاصا تھا کہ نوکری نے رشی ہوئی بحالے اعلان کو آخر کے دو خبریں ستاسو درے پروگرام نکلے یہ دس سالہ پلاننگ دے یہ ستاسو ایکسلریٹڈ امپلیمنٹیشن پلان دے اسی اور تمام پلی پیسی دی یہ ستاسو جنرل ایڈیشی دا چوبی سارا پروگرام آگے جدا انشاءاللہ دبا پدې لکه کې لګي خو یو خبره ده چې سیستم به ترانسپیرنت وي هغه مسلې ختم شوې چې زه به نوکرې خرڅوم یا زه به روډ خرڅوم یا به دا اسپتال خرڅوم چې چا ته پته لګي زما کمپلینټ چې دا تاسو راځي چې اول خپل دغه کمپلینټ درج کولې شي چې چا دا غلط کردار کوو دا یې ان شاء الله ټول په مخه مخنیوي کوي ان شاء الله ولر په اخر کې زه تاسو ته ټول یو درګه شو پیدا کوم خاص کر د موي بډا خان او د خپل ایم پی ایس د خپل ایم ان ایس تاسو ته ټول مشرانو امدونو کشرانو دا ایسیف دا یو دا میڈیا دا دوستانو دا ایڈمنسٹریشن دا دی اپیان دا دولو شکریہ دا کما دیرا مننا